غزنی کې د داعش جنگیالیو د فعالیتونو په اړه اندېښنې. په تدارکاتو کمیټه کې په لوړه کچه فساد، ولسي جرګې نیوکې. او امریکا اعتراف کوي چې د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې ولسي وګړي وژل شوي. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن شنبه د 1395 کال د وري میاشتې 14مه نیټه ده چې د 2016 میلادي کال د اپریل له 2مې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. داعش او وسلوال طالبان د غزنی په درې ولسوالۍ کې د مرکزونو په جوړولو بوخت دي. په ولسي جرګه کې د غزنی ولایت استازي وایي چې دغه تحرکات له مودو راهیسې روان دي، او که حکومت ورته پاملرنه ونه کړي روان کال به دغه ولایت له جدي ستونزو سره مخ شي. خو ملي دفاع وزارت وایي چې د غزنی وضعیت له نږدې څاري، او په نږدې راتلونکي کې به پکې عملیات پیل کړي. غزنی یو له هغو مرکزي ولایتونو څخه دی چې پکې د امنیتي ستونزو زیادښت یې مستقیما د هیواد په مرکزي او جنوبي ولایتونو اغېز پرې باسي. دا مهال د دې ولایت ډېری برخې ناامنې دي، او داسې راپورونه دي چې د دې ولایت ناوې، زنه خان، ګیلان او اندړ ولسوالیو کې داعش جنګیالیو فعالیتونه پیل کړي، او هلته جنګیالي د هلیکوپټرو په وسیله انتقالیږي. په ولسي جرګه کې د دې ولایت استازي وایي داعش او طالب جنګیالي د دې ولایت په ځینو برخو کې د پوځي مرکزونو په جوړولو بوخت دي، او د جنګیالیو د جلب و جذب لړۍ هم چټکه کړې ده. یک وضعیت بسیار رقتبار حاکم است. علتش میگه که چند ولسوالی که در غزنی است، از جمله 13 ولسوالی، تنها مرکزیتش به دست دولت است، متبقیشان به دست طلبا است که واقعا رفتن از اینا به او مناطق طالب است کمی دشوار است. تا زمانی که ولسوالی ناوه در کنترل طالبا و مخالفین باشه و تبدیل شوه به یک شاهرگ رسیدن امکانات بر طالبا و ولسوالی های اطراف، تا زمانی که حمایت دقیق از مردم در ولسوالی های مثل اندر و ساحات ناامن صورت نگیره، این ناامنی ها همچنان ادامه پیدا خواهد کرد. خو ملی دفاع وزارت بیا د غزنی وضعیت د اندېښنې وړ نه بولي، او وایي چې دا ولایت له نږدې څاري، او دا جنګیالیو د ځپلو لپاره به هلته ډېر ژر پوځي عملیات ترسره کړي. تحرکات داره برای تبلیغات است که تحرکات شپیلان اینمیل در ننگرهار، در کنر، در غزنی، الا حتی یگان شاو ما الا 15 عملیات شبانه را هم داشته می باشیم. بینان دوستا که او هلیکوپتره را می بینن فکر می کنن که ایره داعش آوردن یا مثلا امریکای عملیات کدن یا کدام گپ دیگر از سرشان می مانن. مگر ایره ما برای شما گفته می تانیم که عملیات شبانه ماست که قطعات ما میره عملیات شبانه را اجرا می کنن. مگر تحرکات داعش ما در افغانستان تایید می کنم، مگر تهدیدی یا مثلا چالش بزرگ از طرف داعش ما تایید نمی کنم، بخصوص در غزنی. دا په داسې حال کې ده چې له دې دمخه هم راپورونه خپاره شوي ول چې غزنی ته له زابله داعش جنګیالي ورغلي، او هلته د پوځي مرکزونو په جوړولو بوخت دي. خو ملي دفاع وزارت وایي چې په غزنی کې به داعش ډلې ته د سر پورته کولو فرصت ورنه کړي. ولسي جرګه وایي د تدارکاتو کمیټه انحصار شوې، او په لوړه کچه اداري فساد پکې موجود دی. ولسي جرګې په همدې موخه د تدارکاتو کمیټې غړي استجواب کړي و، او تور پورې کړ چې ګواکې مهم قراردادونه څو مشخصو مافیایي شرکتونو ته ورکول کېږي. خو د مالي وزیر چې د یادو کمیټې غړی دی، دغه تورونه ردوي او وایي تېر کال یې 14 میلیارد افغانۍ سپما کړې ده. سره له دې چې د تدارکاتو کمیټې په تشکیل کې له بدلون وروسته د میلیونو ډالرو د سپما خبره کیږي، خو ولسي جرګه وایي دغه کمیټه انحصار شوې او مهم قراردادونه څو مشخصو شرکتونو ته ورکول کیږي. ولسي جرګې په همدې موخه د تدارکاتو کمیټې غړي استجواب کړي و، او وایي یاده کمیټه په اداري فساد کې لاس لري. قراردادار اونا بین خود میبینن در اداري امور یک دفتر دارن، در اکثرا وزیر صاحب صرف فرمایشی به خاطر مو یک مجلسش خواسته میشه. دیگه تمام قراردادها هم خود ریاست کمیته تدارکات بین خود واره میبینن. 10 سال میشه که از تیل افغانستانه و اینا میارن به قیمت بلند
و امو سه شرکت باز برنده شده. دادی که ما داریم اعضای دارالانشا و کسایی که در ارک موجود هستند رشوت در دبی از پروژه ها و از قراردادی ها میگیرند. در این مورد ما افتراء و دروغ هم نمیگیم. ما اطلاعات داریم که پول ها در دبی به خاطر قراردادات توزیع میشه و 40 میلیون دلار پیش پرداخت میشه. در قرارداد طوری نوشته میشه که باید به اقساط به وقت و زمانش باید برش برسانند. زمانی که یا اقساط نمیرسانه یا ایسته که در رفتن آمدش مشکل ایجاد میشه 40 میلیون دلار یک جامعه سوزه مطابقی قرار داد. د ولسی جرګې غړي وایي د ډېری وزارتونو له لوري عملي کېدونکې سترې ملي پروژې د تدارکاتو کمیټې د پڅ کار او سلیقوي چلند له امله ځنډېدلې دي، خو د دغې کمیټې غړي په یاده اداره کې د فساد شتون له یوې مخې ردوي او وایي د تدارکاتو په کمیټه کې له رامنځته شوو بدلونونو وروسته ډېری پروژې په شفاف ډول عملي کېږي. د مالی وزیر وایي د کمیټې د کار له پیل وروسته د 109 میلیارد افغانیو په ارزښت 900 قراردادونه له سره ارزول شوي او څه باندې 14 میلیارد افغانۍ سپما شوې ده. ای کمیسیون ته سال 94 به تعداد 900 قرارداد را بررسی نموده و در مورد آنها تصمیم اتخاذ نموده. ارزش این قراردادها حدود 169 میلیارد افغانی می باشد. 725 قرارداد با ارزش 130 میلیون افغانی از سوی کمیسیون منظور شده است. سبوتای وزیس خلاص شد، باز نوبت به اعتراض آمدیم. 66 قرارداد با ارزش 6.5 میلیارد افغانی به دلیل پوره نمودن معیارهای قانونی رد شده است. ارزیابی پروژه جدیدی که شامل بودجه شود، وزارت اقتصاد در امانگی بسیار نزدیک با تمام وزارت ها بالای یک فرمت بسیار مشخص کار کردند و یک لست میارایی که بر اساس زو نیازمندی های وزارت ها را اولویت بندی بکنه و هم ترتیب شده. بر اساس زو چون تقاضا زیاد است و بودجه میشه محدود است یا منابع محدود است، با نظر داشت زو تمام پروژه ها مطابق از اون فرمت ها و مطابق از اون میارا که وزارت های محترم با اشراک نماینده محترم ریاست عمومی بودجه این کار صورت میگیره. د مالیه وزیر وایي د یاد کمیټې له لوري د لسګونو پروژو قراردادونه د نیمګړتیاو له امله مسترد شوي او 14 شرکتونه د درغلیو په تور نیول شوي دي. د حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي وایي په مذاکراتو کې له افغان حکومت سره د واک د شریکولو موضوع نه ده مطرح کړې. د حزب اسلامي پلاوی وایي له افغان حکومت سره د سولې په مذاکراتو کې شرطونه نه لري او له ملګرو ملتونو یې وغوښتل چې د دغو مذاکراتو تضمین وکړي. د حزب اسلامي پلاوی د ښځو د حقونو له فعالینو سره په لیدنه کې د ښځو له حقونو دفاع وکړه او وایي حزب اسلامي له افراط او تفرید پرته په ټولو برخو کې د ښځو د حقونو دفاع کوي. دلته د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي پلاوی نن د ښځو د حقونو له فعالینو سره ناسته لري او د سولې په خبرو کې د دوی هغو اندېښنو ته ځواب وایي چې د سولې خبرو تر بریالي کېدو وروسته به د دوی له تیرو لاسته راوړنو سره د حزب اسلامي چلند څه وي. په دې ناسته کې د حزب اسلامي پلاوی ټولې هغه اوازې رد کړې چې ګنې په مذاکراتو کې له افغان حکومت څخه د وزارتونو یا ولایتونو غوښتنه کړې ده. دغه پلاوی وایي له افغان دولت سره په خبرو اترو کې هیڅ ډول شرط نه دی ایښی. برخلاف ادعاهایی که در مطبوعات شد از طرف حلقات مغرض و ما آقای رفیقی صاحب شاهد میگیرم من حیث رئیس دارالانشای صلح و حاضر در صحنه که تا به امروز حزب اسلامی افغانستان به هیچ وجه بحث و صحبت مشارکت در قدرت و پست های دولتی نکرده و این صرفا منطبق بر تبلیغات مغرضانه هست. به خاطر مذاکرات بین الافغانی شروط ندارد. ما می خواهیم که با افغان خودی یک جای با همه گروه سیاسی که موجود هستند مذاکرات داشته باشیم، چی در کابل باشد چی در خارج باشد، هر جایی که باشد ترس از مذاکرات با افغان ها نداره. د ښځو یو شمېر فعالان سره له دې چې له افغان حکومت سره د حزب اسلامي د سولې د خبرو ملاتړ کوي، خو له دغه پلاوي د ښځو په برخه کې د تیرو لاسته راوړنو په تړاو د هغوی دریځ وپوښت. منم این قانون اساسي افغانستان خدای نخواسته سند است که عشق قابل تغییر نیست. مشکلات خدای قانون داره، هر بار که قانون تطبیق میشه مشکلاتش بیشترتر میشه، ولی دستوردهای دې قانون است که بیشتر زنا از مستفید شده. سطح بلند بردن سطح مشارکت سیاسی یکی از دستوردهای قانون اساسی و کار و زحمت زنان افغانستان است. در مشارکت های اجتماعی ما نقش مثبت دانتانسیم داشته باشه.
با ما بسیار خوش بودم که شما در صحبتتان گفتین که شما نظر به اوضاع سیاسی، نظر به اوضاع اجتماعی و نظر به اوضاع خود افغانستان مسئله کل احساس کردیم که نیاز برای آوردن شما. د حزب اسلامی پلاوی وای د افغانستان له اساسي قانون او د ښځو له تیرو لاسته راوړنو سره هیڅ ستونزه نه لري، بلکې د میرمنو د حقونو او تیرو لاسته راوړنو دفاع هم کوي. حفظ دستاوردهای قانون اساسی تا او جایی که مخالفت با اسلام نداشته باشه، اگر شما میخواید ما دزیرش امضا میکنیم، همیال امضا میکنیم، هیچ اشکال با این بند ما نداریم، بلکه ما معتقد هستیم که زنا حقوق بیشتری باید در جامعه داشته باشن که هنوز بسیار به صورت قلیل و نمایشی برز بکنیم. این رو باید بپذیریم. شما ما برای خانم های افغان خواهان آن چیزی هستیم که خانم افغان خود را در اون مسئول و عزتمند احساس کنه، چی در دفتر باشد و چی در خانه باشد. د گلبدین حکمتیار په مشرۍ کابل ته د سولې په تړاو راستول شوی دغه پلاوی وایي د سولې د خبرو تضمین لپاره د ملګري ملتونه هم مداخله وکړي او تر څنګ یې په یو شمېر کورنیو او بهرنیو ډلو تور پورې کړ چې له افغان حکومت سره د حزب اسلامي د سولې خبرو مخالفت کوي. د ملي شورا غړي وایي ولسمشر او اجرایي رئیس ته خپل کورنۍ له بهره هیواد ته راولي. د ولسي جرګې او مشرانو جرګې غړي بهر ته د تلونکو افغانانو په تړاو د ولسمشر وروستۍ څرګندونې د اصولو او انساني عاطفې خلاف بولي. وکیلان وایي حکومت د بیکارۍ کچه لوړه کړې او په لوړو دولتي پوستونو کې هغه کسان ګمارلي چې ټول عمر یې په بهر کې تیر کړی. بهرنۍ هیوادونو ته د تلونکو افغانانو په تړاو د ولسمشر اشرف غنی وروستیو څرګندونو د ملي شورا د غړو غوسه راپارولې. ولسمشر غنی په یوه تازه مرکه کې بهر ته تلونکي افغانان د ټولنیز عدالت په نغزولو تورن کړي او ویلی دي چې حکومت له دغو افغانانو سره هیڅ ډول خواخوږی نه لري. د ملي شورا غړي د ولسمشر دغه څرګندونې د ټولو اصولو خلاف بولي او وایي چې د ټولنیز عدالت د ټینګښت لپاره دی لومړی د ولسمشر او اجرایي رئیس په شمول ټول چارواکي خپلې کورنۍ له بهره هیواد ته راولي. زمنګ د کابینې، زمنګ د ډیری وکیل صاحبانو، زمنګ خپل د ولسمشر او رئیس د اجرایي کورنۍ ټول په خارج کې چکرې وایو. د نورو دپاره جهنم دی، مګم د دوی دپاره جنت دی. نو په همدغسې حالت کې باید یو بام او دو هواوې ونه کړي. اول دوی مسؤلین، اول د مملکت باید خپل کورنۍ، خپل بچیان دلته راولي ووسیږي تر څو نور افغانان هم دا ناخوالې قبول کړي او په دې ناخوالو سره په افغانستان کې ژوند وکړي. وختي کې میګن کې یک تعدادی کې خارج از افغانستان میروه، ما به وادی ضرورت نیازی نداریم، پس حولارای خود و فرزنده خوشان در کجا است؟ ما امیدوار هستیم که کسایی که رئیس جمهور هستند، حتی وزیر هستند و مسئولیت ای دولت دارن، اولادشان در کنار خودشان و در کنار مردم افغانستان باشد. د ولسي جرګې غړي وایي په داسې حال کې چې زرګونه افغان ځوانان له لوړو زده کړو سره بې برخلیکې ګرځي، خو د حکومت مشران تر ډیره له بهره راغلي خلک په دندو ګماري چې د دندې تر ختمېدو وروسته بیرته بهر ته ځي. په ملي شورا کې د خلکو استازي وایي چې ځوانانو ته د کاري فرصتونو په برابرولو کې د حکومت پاتې راتلل، د نامنې زیاتوالی او د ملي یووالي حکومت مشرانو له لورې له خلکو سره د شوو ژمنو نه عملي کېدل بهر ته د افغانانو د تلو مهم لاملونه دي. بخشی از مشکل ای است که کسانی که خانواده و فامیلشان در این وطن زندگی نمیکنن و به شکل پروژه ای میاین اینجا و ایفای وظیفه میکنن و بعد از مدت در ختم وظایفشان باز دوباره به وطن اصلیشان برمیگردن. این مشکل اساسی بیکاری، مشکل رکود اقتصادی و مشکل گسترده شدن فساد داریم. زمان حکومتونه بودی که پاتی را غلی خپل خلکو ته نه د کار زمینه مساعده کړله او نه دوی ته د مناسب ژوند کولو حالت یې دوی ته راوسته چې هر سړی په خپل ټاټوبو کې د خپل وس مطابق ژوند وکړي. بهرنیو هیوادونو ته د تلونکو افغانانو په تړاو د ولسمشر غنی پر څرګندونو نیوکې داسې وخت دی چې د شنونکو په وینا د ملي یووالي حکومت غلطو پالیسیو خلک پر خپل راتلونکي بې باوره کړي او د افغانانو ترمنځ د هیواد راتلونکي سیاسي ثبات په تړاو اندېښنې زیاتې شوې دي. د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت وایي د کوکنارو په کرکیله کې 19% کموالی راغلی. چارواکي وایي تیر کال د مخدره موادو د تولید لسګونه کارخانې له منځه وړل شوې چې له امله یې د نشه توکو د تولید کچه هم 40% راښکته شوې ده. دغه وزارت وایي تیر کال یې څه باندې 2000 قاچاق وړونکي نیولی دي.
له نشې توکو سره د مبارزې وزارت وایي په هیواد کې د کوکنارو د کرکیلې تولید او قاچاق پر وړاندې مبارزه چټکه کړې ده. چارواکي وایي په 2015 کال کې د نشې توکو په کښت کې 19 کمواله راغلی او د مخدره موادو کارخونو د لمنځوړلو له امله د نشې توکو تولید 48% راښکته شوی دی. به اساس گزارش سروی ها 19% در کاهش در کشت، 48% کاهش در تولید مواد مخدر ایجاد شده و همچنان 40% محو کشت کوکنار در سال 2015 نسبت به سال قبل افزایش یافته است. له نشه توکو سره د مبارزې وزارت په وینا هڅه کوي د کوکنارو بدیل کښت ته وده ورکړي او د کرنیزو پروژو په عملي کولو سره د دغې پدیدې مخه ونیسي. چارواکي وایي تیر کال د لسګونه ټنه مخدره موادو تر څنګ څه د پاسه 2000 قاچاق وړونکي نیول شوي دي. در این سال همچنین به تعداد 2844 قاچاق بر مواد مخدر دستگیر شدند که تعداد یک افزایش 60% را نسبت به سال گذشته نشان می‌دهد و همچنان به تعداد 23 باب لابراتوار کسایی که مواد مخدر اونجا پروسس میکنن تخریب شده. و چارواکی وایی ده معتادینو ده درملن پا موخه داروند وزارتونو سره په همکاره یو لر طرح تر لاس لانده لری چی پا ملیکه ولو سره بی پا نشهی توکو دروغ دو کسانو پا شمیرکی ده پاموارد کم والی راشی. د وروستیو پر لپسې اورښتونو او په ښار کې د ډنډو اوبو له امله کابل ښاریان له ستونزو سره مخ دي. اورښتونو د ښار ډیری سړکونه او کوڅې د اوبو په ډنډونو بدلې کړي چې له امله یې په ښار کې تګ راتګ ستونزمن کړی دی. کابل ښاریان وایي چې ښاروالي د ستونزو حل ته پام نه کوي او اوبه د خلکو کورونو او مارکیټونو ته ننوتې دي. د تیرې پنجشنبې ورځې راهیسې د هیواد په ډیرو برخو کې شدید بارانونه اوري چې په ځینو برخو کې سیلابونه هم راایستلي او خلکو ته ډېر مالي زیانونه اړولي دي. خو د بارانونو شدید ورښت بیا د پلازمینې کابل لارې او سرکونه له اوبو ډک کړي او خلکو ته په تګ راتګ کې جدي ستونزې پیدا کړي دي. ښاریان وایي چې د ښار ډېرې برخې د اوبو وتلو لارې نه لري، نو ځکه اوبه په سرکونو ډنډېږي. مردم خانه چپه شده، چاروال باید به داد مردم برسه، دولت باید به داد مردم برسه تا وکه تو بیچاره و خوار باشید. خانه ما کل چپه شد، دیوال چپه شد، تب ترمیمش کردید. ما مردم بیچاره غریب از کجا شد بیادر؟ میشه ما مشکلات های بسیار زیاد داریم. در صورت کسی که سرک خراب است، دیگه سو کشید و کشید بخیر تنها ما نی بلکه بخیر دولتی توجه ندارم. بیبی یک قسمت سرک پایان است، یک قسمتش بالا. کاریان په دې برخه کې ښاروالي په ناکامۍ تورنوي چې په وینا یې له ښاره د اوبو وتلو لپاره هیڅ کار نه دی کړی. د بارانونو اوبو په ښار کې ګڼې ترافیکي پیښې هم رامنځته کړي او دارنګه کورونو او مارکیټونو ته د اوبو ننوتلو خلکو ته ډېر مالي زیانونه هم اړولي دي. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د بارانونو د ورښت پر مهال د کابل ښار له ورته وضعیت سره مخ کېږي، خو کابل ښاروالي تر اوسه نه ده توانېدلې چې یاده ستونزه حل کړي. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. امریکا ومنله چې د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې ولسي وګړي هم وژل کیږي. د متحده ایالاتونو ولسمشر دغو خلکو انتقاد په ځای بولي چې د دې بریدونو له امله کوي، خو وایي واشنګټن اوس ډېره هڅه کوي چې په دې بریدونو کې بېګناه خلک ونه وژل شي. باراک اوباما د اسلامي دولت په څېر ډلو لاسته د اټومي وسلو لیدل امکان لري نه بولي، خو وایي چې د روسیې د اټومي وسلو په ځواب کې به دوی هم دا وسلې پراخوي. د متحده ایالاتونو ولسمشر ومنله چې د دغه هیواد د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې ولسي وګړي وژل شوي. باراک اوباما په واشنګټن کې د اټومي امنیت سرمشریزې له پای ته رسېدلو وروسته خبري غونډې ته دا خبرې وکړې. زما په اند په تیر کې دا پر ځای نیوکه وه چې ګواکې د بی پیلوټه الوتکو یا نورو بریدونو په مهال نقشې هغسې کره نه وي چې څومره په کار وي، خو په وروستیو کلونو کې امریکا ډېره هڅه وکړه چې د دا ډول بې ځایه بریدونو مخنیوی وکړي. د امریکا ولسمشر د اسلامي دولت په څیر د ترهګرو ډلو لاسته د اټومي وسلو د ورتللو په امکان هم اندېښنه ښیي، خو د روسیې د اټومي وسلو په پلمه کولو سره وایي چې هیواد یې دا مهال د دې وسلو د کمولو پلان نه لري.
دا به ډیره ګرانه وي چې د دوو سترو اټومي قدرتونو په توګه د متحده ایالتونو او روسیې لخوا د دې لارې له پرېښودلو مخکې زموږ اټومي سلاکوټونه خورا پام وړ کم شي. د باراک اوباما لخوا د بې پیلوټه الوتکو په بریدونو کې د ولسي وګړو د مرګ ژوبلې منل په داسې مهال دي چې دا ډول بریدونه اوس خورا کم شوي. په تیرو کلونو کې چې د غوالوتکو په قبایلي سیمه کې بریدونه کول تر ډیره ولسي وګړي پکې وژل کېدل، خو هغه مهال واشنگتن د ځایي خلکو دا شکایت نه اوریده. د شمالي کوریا دولتي تلویزیون د شنبې په ورځ د دغه هیواد د مشر داسې انځورونه خپاره کړل چې د یو نوي توغندي د ازموینو ننداره کوي. کیم جونګ په دې ازموینو سره خاندي او بریالی بولي. پیونګ یانګ د تېرې جمعې په ورځ هم په داسې مهال یو بل دافع هوا توغندی وازموي چې د امریکا ولسمشر د اټومي امنیت سرمشریزه کې د جاپان او جنوبي کوریا له چارواکو سره خبرې کولې. باراک اوباما د شمالي کوریا په ضد د ملګرو ملتونو بندیزونه په ځای وبلل او دا یې هم وغوښتل چې د پیونګ یانګ په ضد پریکړه لیکونو اجرایی کېدل وڅارل شي. بهرین له ایران وغوښتل چې د نړۍ په څیر د عربانو په مقابل کې هم خپل سیاست بدل کړي. د بهرین د بهرنیو چارو وزیر وایي چې ایران له یوې خوا له عربانو سره اړیکې ښه کول غواړي، خو له بلې خوا یې په خاوره کې لاسوهنه کوي. دغه بهرنی چارواکی په دې باور دی چې ایران په عربي نړۍ کې د شیعه لږکیو په ملاتړ سره د اسلامي نړۍ ترمنځ درز اچوي. نوموړی وایي تهران په یمن کې د قانوني حکومت په ضد د لږکیو شیعو ملاتړ کوي، خو په سوریه کې د لږکي شیعه نظام په ملاتړ د اکثریت سنیانو په ضد جنګیږي. د بحرین د بهرنیو چارو وزیر له ایران یو ځل بیا وغوښتل چې د سیمې او عربي هیوادونو په مقابل کې سیاست بدل کړي. شیخ خالد بن احمد آل خلیفه په دې باور دی چې تهران د نړۍ په مقابل کې سیاست بدل کړی، خو یوازې د عربي هیوادونو په وړاندې په پخوانۍ لار روان دی. نوموړی له العربی سره په مرکه کې دا هم وایي چې تهران له عربانو سره د اړیکو د ښه کولو لپاره کویت ته لیک استولی. شیخ صباح الاحمد الجابر ارسل د کویت امیر شیخ صباح احمد الجابر موږ ته لیک رالیږلی چې ایراني چارواکو ورته سپارلی. دوی غواړي له عربانو سره اړیکې ښې کړي. د کویت چارواکو له موږ او نورو عرب هیوادونو سره دا خبره شریکه کړې ده. د بحرین د بهرنیو چارو وزیر د ایران په دغه هڅه بدګمان دی او وایي چې تهران له یوې خوا له عربانو سره اړیکې عادي کول غواړي، خو له بلې خوا یې ملي حاکمیت ته سپکاوی کوي. لکن فی نفس الوقت په ورته مهال او له دې لیک یوه ورځ وروسته د ایران مذهبي مشر د بحرین په ضد خبرې وکړې. په هغه ورځ د ایران یو بل مهم چارواکي ویل چې بحرین باید له ایران سره یوځای شي. شیخ خالد بن احمد آل خلیفه د نورو عرب چارواکو په څیر په دې باور دی چې ایران په عربي نړۍ کې مذهبي تعصب ته د لمن وهلو لپاره په یمن کې د قانوني حکومت په ضد د شیعه بلواګرو ملاتړ کوي، خو په سوریه کې د اکثریت سنیانو په ضد د دیکتاتور بشار اسد په ملاتړ جګړه کوي. ترک ځواکونو په لسګونو کډوال یونان ته لتګه منع کړل. دا کډوال یو سمندر غاړې ښار ته ستانه کړل شوي، خو د دې ښار خلک کډوال د سیمې په تاوان بولي. د ترکیې او اروپایي ټولنې د تړون له مخې انقره د مالي امتیاز د ویزې اسانه کېدو او اروپایي ټولنه کې د غړیتوب د هڅو د زیاتېدو په بدل کې یونان ته د بې قانونه کډوالو مخه نیسي. د اپریل په څلورمه ترکیه ته له یونانه دغو کډوالو لیږد هم پیلېږي چې نور اروپا ته د تللو په نیت وتلي وه. د ایران امنیتي ځواکونه وایي د تېرې جمعې په ورځ د دغه هیواد د فارس ولایت په کازرون ښار کې درې پولیس ووژل شول. د کازرون څارنوال وایي د پولیس د نشه یي توکو دغه قاچاقبر لخوا وژل شوي چې له څه مهال راهیسې بندي دی. د عبدالحسین لطفي په خبره کله چې امنیتي ځواکونو دغه قاچاقبر له یوې حوزې بلې ته لیږدوه، نو له پولیسو یې وسله په چل اخیستې او درې واړه سرتیري وژلې دي. په دې پیښه کې یو پولیس سخت ټپي شوی او د مړه کېدو ویره شته. دا پیښه په داسې مهال ده چې په دې وروستیو کې د ایران په سیستان، بلوچستان او عرب میشتو سیمو کې هم د حکومت په ضد غلچکي بریدونه ډېر شوي دي. اوس هم پام وکړئ د پلازمینې او یو شمېر ولایتونو د هوا حالاتو او د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانیو پیر او پلور بیو ته. We'll be right back.
ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مومننه تاسو ته خبر.